نن ان شاء الله تعالی متحده قبایل فدریشن زما د مرګورو په ایمات زما د مرګورو په تکروالی نن دا یو رڼا جوړ وسله زه پر دې باندې او ټول مرګورو ته مبارکباد پېښوم حیزان دلته خو مرګورو خبرې وکړلې په تفصیل و تاسو ته د هر اړخه خبره وکړله خو زه په مختصر الفاظو ولی هغه اخي مکرر ته خاص تکرير پاتم نسي ا خبرې مر ختم سي خو چونکی زه به په مختصر الفاظو باندې و تاسو ته یو پنځه خبرې وکم حجزانو متحده قبایل فدریشن چې نن حواس پورته سوی دی هغه صرف مزه دې دپاره پورته کړی دی چې موږ دا ملک چې جوړ سوی دی دا د قبایلو په همت جوړ سوی دی دا د قبایلو په قرباني جوړه سوې ده دا په قبایلو دې ته قربانیانې ورکړې دي دا ملک موږ ته چا په خیرات کې نه دی راکړی ځانو هغه له چا سره ناست وم ول موږ په کرواو په ربو روپۍ وګار کړلې چې پر دغه باندې پر باډرانو مو سي سي ټي وي ولګولی سي سي ټي وي کیمرې مو ولګولې په اربونو روپۍ موږ په خرڅ کړلې ما ورته ویلې دا اګر د هغه وخت و دغه باډر چې کوم ټیم په بلوچستان کې قبایلو وجود درلودی قبایلو یو حیثیت درلودی دا باډر بے تنخواہ بے کیمرو دا خلق گو سنبھال کڑے ہو دا خلق ہیچ سوک دیکھ پل وطن دیکھا رو تو نپرے شوئی چی کم تیم قبائلی نظام کم زوری سو زکا چی نن تاسو دا زورت پیسو نن پا ملکی بدامنی مرالا نن پا ملکی اپراتپری مرالا نن پا مختلف پا زیو پا خیالی کومونا تقسیم سول حجزان آسی خوم صبح بلجستان بیوارس صبح دا تاسو وګورئ ځانو چې کوم ټیم قبایلي مشران ژوندي وو د ډېرو نمونه نسم اخیستلی ډېر خاندانونه دي خو د چند څو کسان نمونه به واخلم ځانو چې کوم ټیم به د خانې کلات ږغ د بلوڅان دخوا راپورته شو ګرد قومونه به له بایک باندې ول چې د دې خوا به د خان ملک شاهجان ږغ راپورته شو بیا به ګرد خلک له بایک ول څه شو هغه اوازونه څه شو هغه غږونه بیا د هغه تر ځانو چې د دې خوا به د نواب اکبر خان بوکتی شهید ږغ راپورته شو بیا به د اخوا د ملک باز محمد خان مرم ږغ راپورته شو بیا دا ولې دا صبح لاوارسه نه وه نن موږ داسې لاوارسه یو ځانو دا صبح دومره لاوارسه ده چې نن د نورو صبحو د پنجابي په شکل کې د یو مسندي په شکل کې زموږ چې دلته هم پوسټونه دي که د هایجي دي که د چیف سکرټري دي که یو هم شش پوسټونه زموږ خاص پوسټونه دي موږ ته د نورو صبحو خلک راځي ولې دا صبح بې مالکه ده په سیند کې یو افسر رالی د چیف سکرټري په حواله باندې بلاول په هغه ټیم ږغ پورته کوي چې دا زموږ په روایاتو زموږ په صبح باندې نه پوهېږي دا دې پورې ټرانسفر سي موږ ولې داسې بې اوازه یو موږ ولې داسې بې ږغه یو موږ ولې داسې بې مالکه یو هغه وجه دا ده ځانو چې موږ هغه خلک رامخته کړل چې هغه سودا یو پر دې وطن باندې کوي هغه سودا یو پر دې وطن شروع کړی دی تاسو وګورئ ځانو چې نن په کوم ږغ پورته سوی دی د افغان په شکل باندې عزیزانو زه به یو کوچنی مثال درکړم په ایوب خانی کې مرسله وه هغه ټیم چا ږغ هم نسوه کوله ملک باز محمد خان مرحوم چې کوم ټیم د افغان کډوالو د ایوب خانی په ټیم کې داسې اعلان وسو چې افغان کډوال به د دې وطنه وځي واحد یو سړی یو ملک باز محمد خان مرحوم چې توپک کتار یې په خپله په غاړه دا موږ بند کړي دي دا زما مځکه ده دا زما وطن دی چې زه څوک پر آبادوم هغه پر آبادوی سم چې زه څوک پر اړولی سم هغه پر اړولی سم نن تاسو وګورئ ځانو نن دغه خلک چې دا له د افغانستان سره شله به یې ورته وویل سو بیا هغه کردار څه شو ځانو بیا دلته چا ځای نه ورکوئ وایت مرحوم ملک باز محمد خان مرحوم و چې د زاولک په ټیم کې دغه جلوګیر سره ورکړلې چې دا زموږ ورونه دي دا افغانان دي د دې عزتونه دا زموږ عزت دی دا به خامخا پر دې وطن راځي دلته به ودوی ته فناګاه ورکول کېږي بیا به قاعده جنت زاولک به یې وغوښتئ چې ملک صاحب ته دا څه کوې هغه ورته وویل که چې افغانستان وي بیا به پاکستان وي چې پاکستان وي بیا به افغانستان
مهرباني دا زموږ همسایه ملک دی موږ پکار دا دی چې دا همسایه ملک سره خپلې اړیکې وساتو اړیکې نو خراب خدای نه کړو که دا جنګ ډېر غټ شو کیدلی شي چې دا د پاکستان لپاره یو سازش شي حزیزان نن وګورئ نن سیاست پر شروع دی نن په موږ پر افغان کډوالو باندې زموږ سیاسرې بې عزته کېږي زموږ د خلکو لونګۍ ښکته کېږي نن خلکو سیاست پر شروع کړی دی عجبه خدا ده حکمرانان هم ډېر هوښیاران دي په داسې ټیم کې دلته خلک اوازونه پورته کوي چې یاره دا خو د یخ شپې دي دا یخ شپې کې به دا خلک نه پیدا کول ای عزیزانو دا تمام ذمهداري پر موږ پر سیاستدانو لویږي ولې چې دلته د الیکشن اعلان وسو نو ځکه د وخت حکمرانانو د دې کډوالو د کډ اعلان وکړي چې دا به مر خالي کوي وجه څه شه ده چې دوی ږغ نشي پورته کولی ولکه دوی ځخ پورته کي د دوی شتان خرابېږي د دوی کرسیانې خرابېږي د دوی هغه کم چې مقصد دی هغه مقصد نه پوره کېږي نو ځکه چې نن خلک خاموش دي خلک پر دې سیاست کوي زه دا وایم چې افغانستان افغانان د هغې خاورې افغانان دي د پاکستان افغانان د پاکستان د خاورې افغانان دي دا به خامخا یو بل ته عزت سره کوي او پښتانه کې مثال دی په موږ دغه فساد وسو چې ویلې ول میلمه خلک راغلی ډېر ښه عزت یې ورکوي ښه ډوډۍ ښه شیان یې مخته ته کښېښول اخر چې ولاړې دی ول ډک شولې نن موږ په هغه حالات کې یو چې نن موږ پلمانه په عزت راوستل په کومه لاره د افغانستان د پاکستانه باسو موږ په کار را دی و دا غواړو چې افغانان دې ولاړ شي خپلې خاورې لره په عزت دې ولاړ شي دلته د یو ماجر نوم باندې یادېږي هلته به د خپل یعنی زه مثالونه هر ځای ورکوم چې کوم ټیم حامد کرزی په سکلیټرن کې پروت و خلک د ماجر په عیسیت ورته کتل مګر چې خپلې خاورې ولاړې په عزت شو د خپلې خاورې باچا شو نن موږ هم افغانان دغسې په عزت غواړو چې ولاړ شي دغسې په عزت غواړو چې خپلې خاورې ولاړ شي دغسې په عزت د دې خبرې غندنه کوي چې په کار دا دی چې کوم نن خلک سیاست پر دې شی باندې روان کړی دی خلک نن ولاړ دي خالي تر تقریرو خالي سودا یې پر کوي خالي د خپلې چټانه سودا یې پر شروع دي یو وایي ماته به دونه سټان راکې بل وایي ما دونه سټان راکې نو زه بیا دا نه کوم کنی نو زه داسې کوم کنی زه دغه اواز پورته کوم خالي عزیزانو پر موږ باندې سودا یې شروع دي موږ په کار لري چې سوچ وکړو موږ باید چې سوچ پر بده وکړو نن سبا خو هغه دور دی چې جوډیشل چې میډیا سوشل میډیا دور دی هر نغری ته مجلس رسولی دی په کار دی چې هر سړی په دې سر خلاص کړو عزیزانو نن زیرمینم پر دا سوشل میډیا باندې نن زموږ هغه لغړیان احتیاط چې پر چمن باندې ناست دي نن شلمه دوه ویشتمه ده و دغه یخ خو دا تورې درې ته ناست دي خلک ورځي خالي تکرارونه کوي زه وا خلک ته وایمه چې واورئ خبره چې خپل قبایلي خلک راپورته کوي خپل قبایلي مثلا راپورته کوي هغه کتن ستاسې پر سزا سودا نه کوي نن چې دا کوم خلک کوم سیاستدان پر فاید لګیا دي دا صرف او صرف د خپلې سودا دپاره لګیا دي که سودا نه وي زما دې په خدای کرم قسم یې چې نن راسې دا اعلان دي وکړي چې نن موږ زه دا بچي کوو نه موږ دا الیکشن کوو موږ دا روډونه بندوو موږ دا هر څه کوو چې د پښتانه سره په هر صبح کې ظلم روان دی د پښتانه ماسیوه که د بلوڅ سره روان دی د بلوڅه ماسیوه د ازبک سره تاجک سره روان دی که د بل قوم د کوم خل سره روان دی موږ دا ظلم نه منو زه وګورم چې کوم څه نه کېږي مګر صرف عزیزانو خبره دا ده چې خلک سودا یې شروع دي نن بڅه د الیکشن په تورو باندې خپل د سټانو سودا یې شروع دي نه راغلي چې پر دغه ظلم باندې یو 15 زیات پیدا کړه دغه د دوی ماتې بیا دا چې وګورئ ځانو پر دې وطن پر دې دغه باندې وګورئ چې دا کم پر فلسطین باندې کم ظلم روان دی متحده قبایل فیډریشن د دې سخت مزمت کوي چې دا ظلم دی فوري تور باندې سي دا کم اسرائیل دا کفارو چې پر دغه فلسطینو کم ظلم شروع کړی دی په کار را دی چې دا زر تر زره باندې سي او د دې چې تمام اسلامي ملکونه دي په کار دي پر دې باندې یو داسې یو خپل یو واکو د قوم متحده په حواله باندې یو غټ کانفرنس راغواړي د دې ظلم په خلاف باید اواز پورته شي